د دې میاشتې لسم تاریخ چې راشي، لسم محرم، دکې ته ویل کېږي یوم عاشورا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته رالو. یهودي ولیدل روژه نیولې وه. تپوس یې وکړو چې دا د څه روژه دوی نیولې ده؟ مفهوم حدیث داسې دی. نو هغوی وویل چې په دکې ورځ باندې لسم محرم باندې الله رب العزت د فرعونیانو نه بني اسرائیلو ته نجات ورکړو. موسی علیه السلام بطور شکریې په دکه ورځ باندې روژه نیولې وه، نو مونږ هم روژه نیسو. نبی علیه السلام وفرمایل مفهوم داسې دی چې ستاسو نه زیات مونږ حقدار وو چې د حضرت موسی علیه السلام سره اتحاد په دې روژه کې وکړو، د هغه اتباع وکړو. نبی علیه السلام حکم وفرمایلو صحابو ته چې تاسو هم روژه ونیسئ. خو چونکې یهودیانو د لسم محرم روژه نیولې وه، نو د دې وجې نه د یهودیانو مخالفت هم چونکې په دین کې ضروري امر دی، نو نبی علیه السلام وفرمایل صوموا التاسع والعاشر وخالفوا اليهود، چې تاسو د نهم او د لسم محرم روژه ونیسئ او تاسو د یهودو مخالفت وکړئ. نو د حدیث نه ثابته شوه چې د نهم محرم او د لسم محرم روژه نیول دقه سنت دي. په یو بل روایت کې دي صوموا قبله یوما او بعده یوما، د محرم د عاشورې د ورځې نه یو ورځ مخکې روژه ونیسئ یا یو ورځ ورسره بعد کې روژه ونیسئ. نو د دې روایاتو په رڼا کې فقهاو لیکلي دي چې کامل سنت دا دی چې انسان دا روژې نیسي، نو د نهم لسم محرم روژه دې ونیسي یا د لسم یو لسم محرم روژه دې ونیسي. نو سنت باندې معمل هم راشي، د یهودو مخالفت هم راشي. کو یو انسان صرف اور صرف د محرم د لسم محرم روژه ونیسي، نو نفس روژه خو ادا شوه، خو د یهودو مخالفت خو رانلو کنه، خلاف سنت عملو کو، یو مکروه تنزیهی عملیو کو، خلاف اولا عملیو کو، خو گناهگار پې نه دی. فتاوجاتو لیکلی دی گناهگار پې نه دی. د عاشورې ورځ باندې دا روژه نیول چې دا په ابتدا کې فرض وه. حدیث مبارک کې راځي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم امر بصیام عاشورا، د لسم محرم د عاشورې د ورځې روژه نیولو متعلق نبی علیه السلام حکم فرمایلو چې روژه نیسئ، دا فرض وه. فلما فرض رمضان کان من شاء صام ومن شاء افطر، چې کله د رمضان روژې په مسلمانانو فرض شوې، نو ورسره د عاشورې د روژې فرضیت منسوخ شو، سنتیت باقی پاتې شو. نو بیا بچا چې خوښه وه د عاشورې روژه به یې نیوله، چې د چا خوښه وه د عاشورې روژه به یې نه نیوله، افطار به یې کولو. او فضیلت یې ډېر زیات دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس شو چې څوک د عاشوره روژه ونیسي څه حکم دی، څه فضیلت دی؟ نبی علیہ السلام فرمایل یکفر السنة الماضیه، چې د دې روژې په برکت سره به الله رب العزت د تیر کال ګناهونه الله معاف کړي. علما فرمایي چې دې نه صغایر مراد دي، واړه ګناهونه به ټول الله معاف کړي. کو یو انسان د زړه په صدق سره توبه وباسي د کبیره ګناهونو نه هم، ممکنه ده چې الله رب العزت ورسره کبیره ګناهونه معاف کړي. ان شاء الله العزیز عزم وکړو چې صحت وي نو دا روژه ونیسو.